لو اے خدایا استا د نمنا ابتدا کړم پما وکړه خپل کرم زدا دعا کړم نا توان ای ممال طاقت راکړه د تاکال نوم چې دنیا کې سربالا کړم یا الله خیر خدایا ته په مخ خپل پزل او رحم وکې یا سړیا ستا په سر خو اډو فکر نشته دی ولې څه چلو شو زمونږ په کلي کې د زورا خان د ظلم نه خلک تنگ راغلي دي مور مې ټیکوی داجی ګل خان کاکا هم دا کلی پریښودو ته فکر مه کوه بچیا په دې مسله کې هم نن د کلي جرګه راغونډه شوې تر څو به مونږه د زورور خان د ظلم نه په سر اور کې پراته یو مونږ له پکار دي چې د هغه د ظلم خلاف بغاوت وکړو باغی مو جوړه کې ملک صاحب د زورور کم ټوله علاقه کې چلی دي څوک چې د غلامۍ خلاف بغاوت نشي کولی هغه ته د ازادۍ شک نشته ملک صاحب ټیک وایي د کلي خلکو مونږ له پکار دي چې مونږ د ده ملګرتیا وکړو مونږ ډېر مجبور یو ملک صاحب ډېر مجبور یو هم ستاسو د مجبورۍ خو په دې علاقه کې د ځنګل قانون جوړ کړی دی د دې نه خو مونږ ته په ځنګل کې اوسېدل پکار دي په ځنګل کې زمونگا علاقہ دا تل تر بغیر کلنگ ورکول نا تا چا مال حشت لے دمال سارے دون مخ کے دا سو چکے لگا چا دا زمان دا دور زور اور خان مال لے آتا زور اور دا دیشت نخو ٹول دنیا پہور کے والا را پہور پہور میروا دون خود بل دا خلینم خکار و باسو زور ورخان ناسشی دے او غشی چی زمان دوست نم جا پا خلی وانک لی زکا چی دوستی ما سر بار کم خوالی دا دوست دوستی با پرین نگ دما خلی پا واکی کا تا دا پته نشتا چې مونږ د دې علاقې ازمري یو ته او ستا درې ملګري به دلته مونږ سره په ضمانت کې وي او باقي ټول به زورور خان پسې دي او زمونږ دپاره به یو لاک روپۍ کلنګ راوړي زر وکړه ډېر بچم وکړه دا به تاسو ته ډېره ګرانه پلوځي تاسو ته خو پته ده سرمس چې په جلال کې راشي نو خپل او پردی نه پیژني د سړي په سر لوبې کوي لوبې تاسو په وجه زمونږ د لکونو روپو مال ډاکوانو نیو او که دا مال په ټیم ونه رسېدو نو زما پلار به بېجوي شي زبر پلار جب پا جب ساتم زبر تاسو لپیسے درکم
او تاسو به مال واپس راوړئ. څوک پلارا زمونږ مال به څوک راوړي؟ کما داسې هر لیونی سپي ته هډوکیا جوړ شروع کړو سرمستا، نو بیا به ما ته زورور خان څوک وایي؟ ولې چې زما نوم زورور دی، او زورور هر څه په خپل زور باندې کوي، او بیا زه چې څو د ټولو تمبو شا ته واچوم نو هغه دنیا بیا په سترګو نه ویني. ځکه خو خلک وایي چې د دوزخ دویم نوم تورې تمبې دي، او بیا هغې ما سره ډغره والې ده. ما سره ما ته څه ګورې؟ زه لاړ شې او زما وفادار نوکر شمشیر ته ووایې چې هغه مجرمان دې بند په بند تړلي دلته راولي. تاسو پلار شمشیر خان پردې دشمنی ته مره دانګه شمشیره خپل سر به پکې بیلې. چاته چې تاسو پردې وایې هغه زما مالک دی، او شمشیر خان د هغه وفادار دی، غدار نه. هله به خبر شئ چې د زورور خان تورو ته موله ورشئ. ستا مثال د هغه ازمري دی شمشیره، چې کم کار پسې تلې نو خالی لاس نه راغلې. ځکه خو زه ستا په وفادارۍ فخر کوم. ستا وفاداري خو زه خپل ایمان ګڼم خان، ځکه ستا دشمن زما دشمن دی. دشمن اوس زما د قهر د نشي بچ کې دی شمشیره. ولې چې زما نوم زورور دی، او زورور هر څه په خپل زور باندې کوي، او زه چې څوک د ټولو تمبو شا ته واچوم نو بیا هغه دنیا په سترګو نه ویني. ځکه خو خلک وایي چې د جهنم دویم نوم تورې تمبې دي. دی بوزی او د ټولو تمبو شا ته واچوئ چې زما اوږې آدم خواره پرې ماړه شي. بوزی تورو تمبو تا you
شمشیرا سے پدی اس سل کل غوارما پہمین سے داڑے سرکش آس دے پدی بانے مکینا خوب بشے تین دا خبری سے پخپل دیر سرتی زیما اس پدی اس کی نسل زما زد دے زچی بیا ساتنگا خوہائی نمو پدی کی سو ہاں Oh,
ولی ونیوا مونږ دې جی تلاشی اخلو او که زه تلاشی در نکم نو بیا قانون د خپل فرض نه بمنه کوا په شرافت تلاشی راکه کنی نو د دو پیسو سپایی او مال او کم راکه د قانون محافظ او د مظلومانو ملګری او د ظالمانو دشمن انوار زما دا دشمني به تا ته ډېره ګرانه پرېږدي انوره ولې تا ته دا پته نشته چې زه زوی د چا یم او که ته راغې چې ګورنه زوی هم شي والله چې زه پرېږدم جبتار شو علي اوس ما دي بتاو لگی چې زه تا قانون تا ورکم مخکې شه اوه سرمست خان صاحب وای خلکې تباشي پستر ګوراندي شي او دا زما د مور مېړه ولې بند کړی دی دا خو زما د محسن زورور خان نیازبین زوی دی که هغه ته پته ولګېده نو هغه په موږ ټولې مهربانیانې بندې کړي یا د عقل نه خلاصو د زورور خان د لاسه خو نن عمر خان په دې مقام دی خپنه شي خانجي مافي غواړم دې خنزیرانو ته خو ستاسو پاک لاړو هېڅ پته نشته ستاسو خدمت کول زما فرض دی او بیا زه خو ستاسو د غبو خاورې هم کړه یا لکه شیخ بمبارا د سرمست خان په ځای څوک پوډري رونیسه او په حوالات کې بند کړه خو سرمست خان بار وباسا شبا خجي څنګه راځئ خانجي کی اوس خیر کوړتم په حفاظت سره ورسوم زما کوتک په زما کوړ تر اورسه ورځا ورځا انسپکټر صاحب خلاص کا او نیوټرا او څومره زر چې کېدې شي زما کسان د حوالات ته بهر روبا تھا و د دې اداګانو د قربان خان تا ته خو پته ده چې نن سبا په دې لږو پیسو زما گزاره نه کیږي او بیا هر وخت تا ته د پیسو وینا هم نشم کولی او دا واخله نورې وا جیو قربان خو زما د انتقام اور با دا نور په وینو مړ کیږي پلاره تو فکر مه کوه بچې تورې وردی والا چې د ټول تمبو شاته وانه جو نو زمان نوم به زورور خان نوی ولی بختی ته فکر ولی که دیر گرانی خدای تا سانی دی اوز خود نورین چن غول انور کلی ترا روان دی پا چوته او چسنگ راشی داتی بیوازه اوکو حالا که نورین تشو آقا ملگورو سر سیل تا تلی دا خواه سیل تا تلی دا
ظالم لوري پدی پټو کې سګه او بیا پدی جامو کې تا درات نو خبر نیواره ته څه زراغله ما شکر دې چې ته راغلې ولې خیر خوده خیر دې کله چې ته لاړ شي کنه نو بیا د کور خبر نه اخلي چې زما د مور او د خور به څه حال وي سوال نو کارای نه ونه بیا مور او خور او تا زهره ولې شم سرکاری نوکری دا د نوکرۍ د لاسه زه مجبور یم مورې مورې بچی ولا بچی تا ته زما د راتلو څنګه پتاو لګېده دیو مونږ نه تاسو کې بچی د خپلې وینې خوشبو په مونږ لکه د باد لګي څه چلو شو که تاسو په سر سترګو نه وینم خو د زړه په سترګو دې همیشه وینم بچی همیشه څومره د ارمان دې مورې چې زه ستا د سترګو علاج وکړم او بیا دار شو ته په خپلو سترګو وینې په خپلو سترګو مورې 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 ته مور او پلار سترګې خو اولاد دې بچی تاسو دواړه دې خدای خوشاله ساتي خوشاله بس بچی اوس خو مې په زړه یو ارمان دی چې زر تر زره د بانو واده وکړم ونې چې اوس خدا پیغله شوې ده مورې بانو شرمېده جینې ده که نه بچی ستا جینې زمانه خو زما دا جیپم بختور دی چې ستا غونتې ښایسته جینکی و سره ډغرې وی بکواس ورکا بو ته جینې که د سرو مچو ګبینې او که د بنو ګرمه مساله قربان شم خو خیر په دې عمر کې هره پیغله جینې په هوا ګرځي خلی شرزیلا که زما روره نور ته پته ولګېده نو تا به جنتې پرېنهدي هغه ته به نه وایو که نه په خپلو کې به میلو شو که زه ځې نو دې غېږ له به راځې لالت دې وي ستا په دې سوچ باندې سرمستا زوی دې زما وي او هغه دې د یو معمولي جنۍ په عشق کې لیونۍ شي مینه ړنده وې پلاره زه د زړه د لاسه ډېر مجبور یم غلی شه چېرته د بانو خاندان چېرته مونږ اغیو زمان دا برابره خلق دشی که ده خیر خان دن ده اکل پا پندو که ده تمخل ده ماشون ده ما فکا غلشا بلاوکا تو پیجنا نوکر یا نوکر اوسا دا کم خاندان خبری که پلارا زمان مور دا کم نواب لوروا چی تاو سر واده کهو دیو معمولی ترکان لوروا کنا غلشه سرکوزیا ستا د مور نوکتم دا خلق نشی رسیده هغه زما مینه وه پاکه مینه هغه ستا مینه وه او دا زما مینه ده لالا مې ټیک وی داجي چې انکار ونه کړې که ته وایې نو صاحب ومنو زیبا ولې چې مور او پلار همیشه د خپل اولاد خوشحالي غواړي خوشحالي اوه بانو تا د څه بس خبر راغستې دي سر فرازا دا دنیا ډېر ظالمه یریږم هسې نه چې ری رب مړې دا بس خبرې تومره یاد ساته چې ته زما چې نغلی او دنیا یو طاقتم تا مانه نشي جدا کولی ته ټیک دی سر فرازا خو پته نشته چې زما په خپل قسمت باور ولې نه راځي ولې ونې ولې ونې ولې ونې ته فکر مه کوه ستا باور بله راشي چې په سره جوړه کې او په سر پالن کې زه تانه خپل لاسونه چاپېر کړم بانو به زما زوی سرمست سره ډېره خوشحاله وي دا
زب خپل ټول جهداد ستا د لور په نوم کوم، خو بس ته صرف ها وکړه. خو ما ته منظوره نه ده. زده بانو رورم من تا تا ده دوسته لاز در کول غوالو زلمیا غلیشا هر لاس ملاوی دو والا دوستی شی کده او بیاتا سو ده مرد او ده قرم دشمنان یک ستاز ما قانون تاوالا کرو ده داوالات سنگ رو تو ده کم حوالات خبری که قانون خود زما د در غلام دی، خو تا ته جوړ دا پته نشتا چې زما نوم زورور دی او زورور هر څه په زور اخلي، ځکه خو خلک وایي چې د دوزخ دویم نوم تورې تمبی دی، او څوک چې زه د تورو تمبو شاته واچوم نو بیا هغه دنیا په سترګو نه ویني. د تورو تمبو مالکه نور هم دومره کمزورې مه ګڼه، خو افسوس دا دی چې ته نن زما په کور کې ولاړې. خیر دې په دې کې دی چې دې کوره په شرافت بهر ته وځه. وشه شپیه انکار ان کو
خپل مرګ ته آواز ورکو. زه خو ستاسو د حکم لیواله یم خان. اوس برانه انور یو ورځم بهر ونه ګرځي. بس همدغه شان د سرو شنو نوټونو کرم کوا نو فضل به کېږي. د خدای پامان. شمشیره جی خان حکم کوا. دا زما د دشمن انور تصویر دی ما تا تده سر پکار دی. چته انسان نه د قانون په اړه کې پک شیطانې تا د ټول پیسو د پاره د زورور خان زه سرمس خان پرې هو او خلک شته او سترګې تجه کا تا زما تعالی ستا کور نه دی له پتمی خبرې کا پتمی زه پتمی څه پوېږي نه دې پتا چې تا له خپل زمير سودا وکا بغیرتا زمیر زما خپل دی که خرڅوم او که شرموم ستا پکې څه کار دی او زما کار ستا ولې چې زه پخپله د قانون محافظ یم او د خپل پاک وطن او د قانون په ورده تور داغ نه شم برداشت کولی. یاد ساته انسپکټره د سرمس خان سره سره به د زورور خان هم بندوبست کوم. پوه شوم ډېر ښه پوه شو. څوک یې تاسو؟ سانو رو کم چې تاره زورور خان د تورو تمبور شاته خوردولی بي شاته نوکرې مو د زورور خان څه چې هغه ماته وایي هماغه به کوم ستا د ناسا زما ورور دادم خورو خور انځور شو. نن به زه په دې ځنګل کې تا په داسې مړ باندې وژنم په داسې مړ باندې ملکوم یو یو بوټه به ستا د ځنګل زناوران خوري زناوران. زه درته وایم زما د لاینا خوښ یې او که نه خوښ کېږي نو بیا یاد کړه خپل لومړی انجام هماغه چې انجام به ستا توشي. ته زما دښمن یې زما دښمن او زه خپل دښمن زه دې نه پرېږدم نه پرېږدم. څو ځلمیته ویلي زما لاره مه نیسه دا خلک به څه وایي. څوک چې مینه کوي هغه د خلکو پروا نه کوي انوره. اوه په خپله خو نیونی مه نیونی کې زه خپل کار کوه. داس
پانے راواخ لجانا نما پیولا دستا گنا ندا گنا تزما پلا باس زلمیا چې بالو ته ځنګل نه راوستي او ستا ژوند دې بچ خدای پامات خدای پامات زما ستا سودا احسان ټول عمر یې نه کما څوک دی بانو لالا دې په ځنګل کې زخمی پروتو نو ما کور ته راوستلو او په ډاکټر مې ولې پټې وکړله شاباش ډېر دې ښه وکړه بانو تاسو په ما باندې ډېر لوی احسان وکړه اوس به د بانو په سر باندې یو لاس نه دوه لاسونه لارا چېرته ستا هغه وفادار نوکر ستا سره بې وفایي ونه کړي د شمشیر خان په وفادارۍ شک به کوه سرمستا هغه به تر هغې پورې واپس نه راځي تر څو پورې
چې د دشمن سر نه لوري. په دنیا خویا نشي یا تماشي دي، نور خوش سودا گانے وسوسی دی. حقیقت نن د ژوند سے دے د خوایم، تر می اوخ کشنے لخڑی سرے لمبی دی. پیوز سر پبل ما شراب کلی دی، غلام شراب کلی دی، پریزم غیگرا کا غلام شراب کلی دی. خبر نہ د جہان خبر، نہ خود زانم خبر نہ د جہان خبر. یم روان پ بلا بلا ما شراب کلی دی، یم روان پ بلا بلا ما شراب کلی دی. پریوز مغی گراکا گلم مشرا سلی دی. چاہتا دروغ وائم سلام شراب کلی دی، چاہتا دروغ وائم سلام شراب کلی دی. پریوز مغی گراکا گلام شراب کلی دی.
اوس دانور سره سره ته هم زما دشمن یې ځکه چې تا زما د حکم نه انکار کړی دی تباهي اوس به ته ټول عمر زما د انتقام په اور کې سوځې د انتقام له شمشیر نه یریږي خان خو ما انور ته رور ویلي دي او د هغه خور په ما باندې احسان کړی دی د هغوی د احسان په بدل کې زه خپل ځان خو قربانولی شم خو په هغوی باندې لاس نشم پتو دا قرباني به تا ته ډېره ګرانه پرېوځي اوس به ته ټول عمر زما په زندان کې بندیوان ہے بول دی تا باغی اپا زندان کے بند گئی شمشیر سرا زما لور هم زما دشمنه دا وایا څه نام درکم نه حاضر نام ضرورت نشتا ما تا دا غم مر پکار دی مر جو مر خدا غی دوارو مقدر جوړ دی ولی چې زما نون زورور دی او زورور هر څه په خپل زور باندې کوي ځکه خو خلک وایي چې د دوزخ دویم نوم تورې تمبې دي ګوتا نه پټیږي زمون انسپکټر عمر خان صاحب لا خدای ډیر لوی روغ ورکړې ده دا هغه د یاري نه خو زمون په علاقې کې مرغۍ رب نشي وهلې ته بالکل ټیک وې شیخ بمبارا د عمر خان صاحب د یاري نه خو ټول دنیا رپی او بیا تا ته خو پته ده چې ما دات کړې ولې په غاړه کې چولې کله چیرته عمر خان صاحب اډه رکی
نو مجرم د مرې نه راونیسم پاوالات کې بند کم. شمشیر و زیبا و تختیدن اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم آمین مبارک شه بچیا مبارک شه پروردگار بچایې ستاسو د نوی ژوند بختور کی آمین سم آمین مبارک شه بچیا مبارک شه مبارک وګوره زیبا نن ما خپل لوس پوره کړ ستا د پلار د ظلم زنجیرونه ما مات کړه او ستا د مینې زولنې مې خپلې غاړې ته واچولې نن ته زما یې او زه ستا یم شکر د شمشیره چې خدای زموږ د زړه ارمانونه پوره کړل زیبا شمشیره thank you.
پلارا چا چې د زیبان کا د شمشیر سره تړلی وه. من به د دې د جنازې نیت وتړو. الحمدلله زه مسلمان یم. ما د یو ځوان هلک او د یو ځوانې جنۍ نکاح تړلی دی. څه جرم مې نه دی کړی. تا زما د لور نکاح زما نوکر سره تړلې ده. اوس به موږ ستا نکاح ستا مرد سره تړو. ګورې ستا اوی کله شی زدا که د حق په لاره کې زما سر ملا شي و هیڅ پروا مې نشته. غلی شه اوی سره لوبه کولو والا بد قسمت انسانا نن به زستا خوښې په هوا کې الوزو چې بیا د چا عزت ته لاس وانچې. خوله دې په ما کې ساته مشره. او زیبا زیبا اوس زما عزت دی زما استا. تا عزت زما د غیرت په نوم تبنا میں تور داغ لگولے دے. اوس بس دا داغ ستا داغ ام بٹی سے پمینو وی زمان لکم دا خبر کے مشرا تو خو پخفل باندی تور سورے سورے تو بیا ہم زمان عظمت تا سلام کوا چی ماستا غندی در زل سرینا اخپل سر جوڑ کو سر نا نا د زما زوم نه زما د عزت قاتل یې. او نن به ته د عزت او د غیرت په دې جنګ کې خپل سر بیلې خپل سر. ستا ډېر قدر وکړو مشره. خو تاړو په خپل قدر باندې پوه نه شوې. هغه هوښیارانو رښتیا ویلي دي چې سپي ته کیر او لیوني ته عزت راست نه راځي. او شاید تا به دا هم نه اورېدلي چې د پښتنو په کتاب کې یو ځل یو پښتنه یو پښتون د درشلې نه دننه شي نو هغه بیا هېڅ چلې نه شي واپس کېدی. اگر بیا ایک چلی نیک واپس کی څوخره او هغه زمونه پټ پټ اچار. ها اچار دا ولې هغه زه د دې مطلب دا دی چې زه پلار جوړې دواله ما. ها خوشې به شرما اوکې نه په شر کې څه شرم دی. خو زه ګوره زه د خدای له دا سوال کومه چې خدای پاک دې مالا یو خسته بچوړې راکی. الله کې کو جنې وي تا خو ټول د الله کار دی. چپ بولے شمشیرا آخر پا بوئی بوئی بانے دل ترہ ہو رہا سیرے دا خان سپیا
د زورور خان په وفادارۍ کې خو ما د سپي ریکارډ مات کو. زه وفادار یم او ته غدار یې. او غدار زه نه یم ته انسپکټره چې د دولت دپاره هر وخت د زورور خان په مخ کې لکه د ډمې ګډېږي. هو بند که دا بکواس. کومه ګډا چې بزو اوس پتا پتا کې کومه هغه به دنیا ویني مخکې کوي. سرمست چې په جلال کې راشي نو بیا خپل او پردی نه پیژني. د سړي په سر لوبې کوي لوبې. ودرېږه سرمستا په دې مټیزې باندې ګولې مزایا کوه. دې لپاره زه سزا ورکوم چې بیا د چالو د خپل د پلار د عزت جنازه په جوندوني د کور دونه باسي. خو مخکې ما ته شمشیر پکار دی. شمشیر مبارک شه خانجي. اخیر مې درله شمشیر د جیل تورو تمبو شا ته ولېږلو. په هغه باندې مې همستا د کسانو د قتل اف آی آر کټ کو. اوس هغه د پاسه تختې نه هیڅوک نشي بچ کولی. ما ته دلته پکارو او ته جیل ته ولېږلو. نه خانجي زه مجبور یم ځکه چې خبره ده قانون ده. اوس د شمشیر کیس هاي کمان ته ورسېدو. هر کله چې خبره پور ته ورسي نو د عمر خان پار پار خطا شي او بیا خدای ته پجرا شي. که ته خپل کیس نور هم مضبوطول غواړې خان نو حساب راکا. حساب ډېر انسپکټر خو ته صرف په ما د شمشیر د مرګ زیر یې وکا. زما د دشمن تصویرونه او په جیل کې بچی. دا یوازې ستا دشمن نه دی. دا زما او ستا په شان دی د ډېرو خلکو دشمن دی. دا د مرګ صرف زما حق دی. زما د زورور د هر دشمن هم دا خوښ دی. معلومیږي داسې بابا چې زورور خان ستا په زړه باندې هم ډېر ژور داغونه لګولي دي. او زما بچیا زورور خان زما د خور کوروان کړی دی. زه هغه روز څنګه هیرولی شمه. یو روز رور خو ټول مال په جواره بللی شمشیر پلاره. خو زه یریږم هسې نه چې زمونږ په مال باندې چته ډاکه وانه چي. یریږم خزه زاخر پختونیم څه جولا خونیم. نه ما لاسونو کې بنگلې چولی دي او نه دا ملو مال چې خلک به ډاکې اچي. او پاتې شوه د زورور خان خبره. نو هغه د جیل تور تمبو شاته پروت دی. غریشا زما په ژوند کې زما دوست د جیل تور تمبو کې سکرم نشي سارې دی ځکه چې دوست یما سر باور کم. خوانه دا دوست دوستی نشم پی خوانه ها گورا. تسی نروری چی پا جیل که دی زمارو تپوسو نکو. نور دیسه تپوسو کم په جیلونو په کچرو په تلو راتلو خو زه زرې زرې شوم. ته دا لوپنی پرېږده نو زه هر څه ته تیار یم. ما ته نصیحت مه کوه. ما ته پیسې پکار دي. تا ته پیسې پکار دي زورور خانه. تا
تانا جوڑا کا لو زہر شو چتا ویلیو کنا جس زیبا نے شمشیر چلانا نا بیا تو ولی ٹول جیداد تا اور ور تکول وانی دا ہر سو ستا لور دی ستا لور زورا اور خان مال تا گوری رشتو تنا ما تا مال پکار دے پکاش بن جا دا جیداد زمانے اور دی جیداد کی ساری شک رشتہ ٹھیک دا جی پدی جیداد زبا ہس حق نشتا خستا ستا پاوین زبا حق دے اور حق دا دے افسوس شیطانا جی جاو ایسی بیرا کرنے زورور خانه خود دیر پاره چی دا ظلم مو لکی چی دا ماشوم مل لکی ٹھیک دا زر دا ماشوم پیو شرط جونده پریدم چی تبا دده قتلون ازام با پخپل سر بانده اخلی پخپل سر وایا منظور داو کنا او زور اور خانا ماتا منظور دا ماما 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 سستا بدنصیب خورے شمشیر ماں زچار پارا جی تاک پل زان برباد کرے دے زر شمشیر ماں ستا خورے شمشیر ماما ماما ما خوریا ماما شمشیر بچے تچی ماو لی دیلے زما دزرو پکسر پرشو بچے زما دزرو ارمان پرشو بچے زما دزرو ارمان پرشو بچے پرشو ارمان پرشو بچے پرشو ماما ماما قدم در آمخ که که نکنی غدر و باسم چه بیاد چه مور خورتا پا بد سر کنه گوری تا دم را جرات چه زمان مخی تا ودره دی کچه خلا ماشومی غاخون دی لار پیرو دی او دا غر سر دا غریوه زماشیمیم خو زمان را چه آدم ماشومه ندا کسم میره پا خدای که سرکت تیو که نکوتری کوتری بری کم زمان نوم سربست دی او سرمس چی پا جلال کی راشی نو بیا خپل او پرده نپیجنی دستاری پا سر لو بی کئی لو بی Ha ha ha!
کې لکته او دا چا زخمی کړې؟ سرمست خان زخمی کړم. دانور خور، دانور خور بانوی وتخته ولا اسپکتر صاحب سرمست نه بانو بچ کے، بانو بچ کے. سرمست جنده بکاری نوی ده دینا پس ناشا غلیشه بغیرتو زبا تاستن انها عمل کوم چه بیاد پارا و تاستو چاتور سر سر ده خرمسته جرتو نکه خرمستی خرمستی خوبنن ستا پچن غلیس سرمست کئیا او کل چه غیرت پا مسته کی راشی نو ده هر سرمستن مستی رو باشی او غلیشه سر بایدا بے‌وفائی نشتا خان وفا دا وفا زکا خو ہمیشہ ستا وفادارم اس اجازت والم دا خدای پامان دا خدای پامان انورا اس چا دا خپل خور پامرک بانو دا ظلم چاو کو زما خور چاو جلا زما خور چاو جلا زما را خور قاتل شوک دے اے خلقو مالا جواب آگئی زما را خور قاتل شوک دے دخلے اپاو اے بابا زما را خور قاتل شوک دے آغا سڑے اسپکٹر عمر خان پی جنی عمر خان بگر موری ننستان بانو دوا دا آمان نمگر پا دے شو دا زمون دا گورا دا سری جوری پا دی پس بین گفن گی روانه دا پس بین گفن گی روانه دا ماری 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 دا سوشو اخدای پاکا دا سوشو
قتل ما کړی دی. دا قتل ما نه دی کړی. زه بېګناه یم انسپکټر صاحب، زه بېګناه یم. ته خو بېګناه یې، دا ګناهګار خو درته زه ښکارم. هر مجرم چې راشي هغه همدا وایي زه بېګناه یم، زه بېګناه یم. نو بیا ګناهګار څوک دی؟ دا شور دی ولې دور کړی دی؟ زما د خور قاتل څوک دی؟ ستا د خور قاتل دا دی. تا دروغ دي انوارا، تا دروغ دي. ما پالون دته وچلي بانو سرمست خان وجلي د سرمست خان. څه بې ګناه یم انوارا، ګناهم. او خلشا، زه انسپکټر عمر خان د بانو د قتل چشم دید ګوایم. دا قتل تا کړی دی، تا. ګناهګار دی بهر او بی ګناه دی دننه وي. او خلشا انوارا، ته ماته څه لارې ښیې؟ زه تانه زیات په قانون پوهېږم. ما په خپله تاڼه کې قانوني کاروایي ته پرېږده. تاڼه خو د انصاف دوشن انسپکټره، او په دې دوشن چې ستا غوندې نه یوه نشمي غاپي، نو حل به د انصاف ته ما چا نه کوي. او بند کړه دا بکواس انوارا، غلی شه. د زور ورته درس پیا. ما ته نن ستا د حیثیت پته ولګېده چې ته د زورور په اشارو ګډېږي. او غلی شه. د زورور خان د در سپی را ته ووایا، او دغه سپی به نن ستا د وجود نه د خپلې خوښې بوټی خوري. پوهېدی؟ پوهېدی؟ او په حوالات کې بند کوي. پوهېدی؟ عمر خانه، دا دې خو نه کړه. زه به تا د سپي په مرګ وژنم. د زورور خان سره سره مې ته هم زما دشمنې، ته هم زما دشمنې، ته هم زما دشمنې. چغ واخ خورل اوستا مقدر دے زیبا مقدر. خپل قسمت پلتا موہا لگا دیر بچے دے د لوګي د لاس خو خلک مردار هم خوري. ته هم چې وږې شي نو دا خوښه خو څه نو بیا به مرداره خوري. مرداره you
زه د سرفراز خان د قتل اف آی آر ستا په نوم کټ کوم انور خانه ستا په نوم. نن زه ډېر خوشحاله یم عمر خانه چې انور جیل ته لاړو. عمر خان به ټول عمر ستا تابعدار وي خان، مار وي او که چمچمار وي، خو ستا د دشمن جون به همیشه بدار وي. خو شمشیر د پاسه تختې ته رسول پکار دی. تو فکر مکوه خان، شمشیر چې تور تمبو ته ورسېدو هر کې ګران نه دی، ماتې مرګ پکار دی. چې ستا د لاسه وي یا ستا د سرکار د لاسه. زړه دې سندان کا ډوره، په دې اور کې یوازې ته نه زم سوځم. زورور خان یوازې ستا دشمن نه دی، زورور خان زمام دشمن دی. هغه زما بې ګناه مور پلار وژلي دي، او اوس اوس یې زمانه زما مینه جدا کړې ده. داسې وه شمشیره، یقین وکړه دوستا چې زم ستا غوندې د زورور خان د ظلم ښکار شوی یم. نو بیا ستا او زما دشمن یو دی شمشیره. مونږ به د خپل دشمن نه انتقام یو ځای اخلو، یو ځای. بس د وخت انتظار کوه انوره، دشمن مرانه نور په دې دنیا کې ژوندی ونه ګرځي. خو خدای خبر چې زیبا به په څه حال کې وي. نورین ستا په عشق کې سزیدلی یم که نه یم، راته وایه تا منلی یم که نه یم. په دې لار د محبت کې سو سو زله، ګوره تا زه ازمایلی یم که نه یم. ما سره د مینې نه سوا خبرې مه کوه، سرد مینه نسیوا خبر مکا، ما سرچ نسید چا خبر مکا، ما سرچ نسید چا خبر مکا، ما سرد مینه نسیوا خبر مکا. Thank you.
درد سر تیر شوی دی دیر نرم گرم مید سر تیر شوی دی دیر نرم گرم مید سر تیر شوی دی دیر نرم گرم مید سر تیر شوی دی مات دسی تمو در جفا خبر مکوا ما سر چنا سید چا خبر مکوا ما سر چنا سید چا خبر مکوا ما سر دمیل نسیوا خبر مکوا ما سر چنا سید چا خبر مکوا ما سر چنا سید چا خبر مکوا ما سر دمیل نسیوا خبر مکوا راغلو نو د جیل دا تورې تمبې به ماتې کړو او ځان به ترې وباسو. ټیک ده دوسته، چې توره شپه شي او خلک دم شي، ستا او زما سفر به شروع شي. دشمن بیا دنیا تا دی راتلل مبارک شا، دنیا تا پا جرا راغلے او دنیا نبا پا جرا واپس دی پیل برا زیبا تستنیو لگوا جارا موکی زیبا اوز بطان اخپل پردی هیرشی دان بادم خوار جوڑی گی او بیا بط اخپل دزرق واخی خوری اخرا
کام هم جواب نشتا پلارا چه دا خپل لور ندیم ادم خورا جوڑا کرا لن خومی ددین ادم خورا جوڑا کرا او کلت چه زماستر که سریشوی نو دا لور وخی خورو دا پارا با زپ خپلا ادم خور جوشم وا دوستا وسته لکه دا ما خپل بچو تا هم چل جوڑ کو چوک چی خپل اغواخه نشی خوری نو آقا با دا بل غواخه سو خوری لگه داغ زین خیجی کم زیجی اور بلیگی دشمن شوی می هم خدایان دوخت راتیت شوی می پسر آسمان دوخت کم ستم دے چی پا ما باندی و نشو تیرم سختی لازی پزند وقت خلق پزرگی پارا پارا شما خلق پزرگی پارا پارا شما اس ملوگی شما لنبا شما اس ملوگی شما لنبا شما چانب پٹی گی حال تجو زمان
اوس خود در چپ خله کیسه شما اوس خود در چپ خله کیسه شما اوس ملوبه شما لمبه شما خلک پزرگی پر پر شما شیدو کیو برا اس پل مرتا تایب کا ونی چی تو دا کانون پنون یو تور دا آگے الورا چگه مو آو مرخانا نن بزتانا دا بیگونا سرفراز خان دوینو اصحاب اکلم اصحاب اکلم نن مرستا پس سر بانی ولار دے آواز کا کا خوب دوست دے چنن تا دا مرن بچ کی تو ماں نشو جلے نشو جلے سرمست چی پا جلال کی راشی نوخ پلو پرده نپیجنی ده سری پا سر لوبی کئی لوبی لوبی خوب از ستا پسر کم سرمستا ولی چی تو نماز خون قاتلی آو ده قاتلی ما وست بز ستا قاتل جوڑیگم وجنم بده ضرور خود درد نه ده تور و تنبو شاعت بده وجنم آو غلش بگرتا دور خانارا چرت بچ شوئے بارتا روزا بارتا بہوش کی خبریں کوا دا سو بکواس کے دا بکواس لدے دا حقیقت دے دلستونی مارا حقیقت یاد کا اگر روز چتا دا دولت دا پارا زما مور و پلار هم پا دے حویلے کی وچلیو آو زما بی گناہ ماما دی جیر سنے کھلے ہو اے خوشو چتا تا پتو لگی دا آغا وخو مستا مور و پلار وچلیو گلن نن بستا پمخ کے تا زوی وجنم
داته وای دشمنه شمشیرا د خپل دوی آخری دیدار خوکا کنا زما بچی خدای پاک دې مالا یو ښایسته بچوړی راکړي الله کې وکړي جنې وي دا خو ټول د الله کار دی او زما خزا او چې خپل وینه دې ولیدا نو مینه دې هم را یاد شوه او زما په کیف کې ده که ته د دې ماشوم ژوند غواړې نو دا وسله وغورځوه ګنې زه به دا ماشوم ووژنم چې زما نوم زورور خان دی ما زورور خان هر څه په خپل زور باندې کوي ځکه خو خلک وایي چې د دوزخ دوه نوم تورې تمبې دي او زه چې څوک د ټولو تمبو شاته واچوم نو بیا هغه دنیا په سترګو نه ویني نن به ستاسو د ټولو مرګ زما د ټولو تمبو شاته وي په خپل طاقت باندې دومره غرور مه کوه زور خانه د فرعون او د نمرود دعوی مه کوه ولې چې ستا په شان په دې دنیا کې ډېر ظالمان پیدا شوي دي او د خاورو تل ته رسېدلي دي خو نن به زه ستا دا تورې تمې هم ستا په وینو باندې رنګ کوم ستا په وینو په ویښه خوبونه مه وینه شمشیره ګنې ستاسو د ټولو ژوند زموږ د یوې اشارې محتاجه دی غلی شئ بېغیرتو په تړلي زمري پسې خو سیم غاپي او بیا که تاسو په خپلو مټو دومره باور دی نو موږ پرانیسه چې تا وتروږ د طاقت اندازه ولګي اندازه دا ګز او دا میدان میدان دا میدان به نن ستاسو په وینو سور کېږي نن به زه تاسو لپاره قیامت جوړېږم قیامت ای شمشیره هغه وګوره زیبا او زیبا داستا خدا دا شمشیرا اس ما ددینا آدم خواج را کرده دا سرمست چې په جلال کې راشي نو خپل او پردی نه پیژني اره کوه پلاره چې سزا ورکوم دا سرمستا نن به زه دیو له داسې سزا ورکوم چې دنیا یې به تماشه ګوري نن به دا مور خپل زوی په خپله خوري په خپله خونا غم وی ور دا زلی ونی سپی عمر کم وی دا خندا بد بدلا پجنا شی مخشی بل تشاشی من صبح بشی اما فلتی پزرستا او نور دی ختم پا دنیا و بخوارستا موسیقی
سخری چیار خواهد تا تیریشی ظالم و مظلوم مقابل دا اوز بگورد چا سمرا و سلدا پخپلا کتا چک مار لڑن دوندی پری خون دی پکار او داوی ماد پا دنیا دا هر خیار سرپندی نظار بیت میرا ککور غگیگی او داس خلق سر دغن سے جوڑیگی Come on!
انوره شمشيره انوره شمشيره تهزر هذا لا تشرب خلي اوه اوه اوه